دای کو هارت کړي یې کې سوار ونی وال وکسل غریشی مجھے خوبونه خراب کړل عمر مو خو جو پای کړل کسان سره اور کې څنګه نیول استو شو څه شو سره څه شو ته جونیا تر کوزی جونا څه شو سره څنګه اور کې نیولا څه دې ټولې ته جوړي ابھی نہیں اچھا سا بھی لوڑا ہوا سپیڈر کا سرواز تھی شاہ سپیڈر کا نیوالی دی جائے گا نجوری جنے سو گا یہ خلوص سل کنا نا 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 سپیڈر کا نیوالی بیاد ہو رہا Estia, faz...